الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. معزز درنو قدرمندو ورنو یو ورور ډیر عجیب سوال کړی چې د انسان او پیری یا جنی په منځ کې نکاح په شریعت کې څه حکم لري، او دا سوال ځکه موږ ته پیدا شوی چې دلته کله کله د انسان په شکل کې یو شی پیدا سي. زموږ د کورنۍ یوې نجلۍ ته وایي چې زه به ستا سره نکاح کوم، هغه نجلۍ بل ځای نکاح ته نه پرېږدي. او کله کله بیا چې کله د انسان په شکل کې ښکاره شي یو دم بیا ورک سي. دلته علما وایي چې دا پیری یا جني دی. نو آیا د جني او د انسان په منځ کې نکاح جواز لري په شریعت کې کنه؟ محترم وروره، ستاسې په جواب کې به ووایم چې په دې مسئله کې زموږ له تحقیق وروسته دا ثابته شوه چې د انسان او د پیری نکاح په شریعت کې جواز نه لري. اول په الاشباه والنظائر کې امام ابن نجیم الحنفی رحمه الله یو باب ایښی دی چې په نوم باندې د احکام الجان د یعنی د پیرانیانو احکام. په هغه کې وایي چې فمنها النکاح د پیرانانو یا د جنیاتو د نکاح متعلق وضاحت کوي. قال فی السراجیه، د الفتاوى السراجیه په حواله باندې لیکي لا تجوز المناکحة بین بني آدم والجن وانسان الماء. نکاح نه د جایز په مابین د بني آدم او د پیری یا جنی کې. ولی؟ لاختلاف الجنس، د دوی اجناس جنسونه مختلف دي. نکاح ځکه د انسی او د انسی په منځ کې چې کیږي د الفت د محبت د مینې دپاره، د انسان او د پیری په منځ کې الفت مینه محبت نشته. الفتاوى السراجیه کتاب النکاح باب نکاح المحارم صفحه 193. وروسته بیا وایي وسئل عنها ابو حامد رحمه الله فقال لا يجوز. امام ابو حامد رحمه الله د دې مسئلې متعلق سوال کول سو، هغه وویل چې لا يجوز، دا نکاح جواز نه لري. وقد استدل بعضهم على تحريم نكاح الجنيات بقوله تعالى في سورة النحل. علماء چې دا نکاح حرام بللی ده د جنیاتو د انسانانو په منځ کې، دلیل د رب العزت دا قول دی چې هغه په سورة النحل کې دی والله جعل لكم من انفسكم ازواجا. الله رب العزت وایي ما ستاسې دپاره داسې ګرځولی دي یو بل جوړه یعنی جوت، هغه ستاسې انفس دی ای من جنسکم و نوعکم و علی خلقکم، هغه به ستاسې د جنس وي، ستاسې د نوع به یې ستاسې پر تخلیق باندې به وي. کما قال الله تعالی لقد جاءکم رسول من انفسکم ای من الآدمیین، تاسې ته رسول راغلی دی صلی الله علیه وسلم ستاسې له نفسونو، هغه د بني آدم څخه. نفس کم یو مراد دی بني آدم. نو په دې وجه باندې د جني او د انسی نکاح جواز نه لري. او بعضو بیا په یو حدیث شریف باندې استدلال کړی دی. و بعضهم استدل بما رواه حرب الکرمانی فی مسائله. هغه وایي چې
قال رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکاح جنی متعلق نهی وفرمایل. امام زهری رحمه الله په روایت باندې لیکي، هغه وایي نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن نکاح الجن. وی دا حدیث که څه هم د بعضو علماو په قول باندې مرسل دی، فقد اعتضد باقوال العلماء، خو د علماو په قولونو باندې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه حدیث یا دغه نهی هغه بیرته ټینګیږي. او دا شان منع فرمایل سوی ده د جن او د انسان په منځ کې حسن بصري صاحب څخه، د قتاده صاحب څخه، د حاکم ابن قتیبه څخه، د اسحاق ابن راهوی څخه، د عقبه ابن عصم رضی الله عنهم د دې ټولو څخه. داغه وروسته بیا په رد المحتار کې امام ابن عبدالدین الشامی الحنفي رحمه الله لیکي د الدر المختار د دغه تورو په شرح کې چې فخرج الذکر والخنث المشکل والوثنیة لجواز ذکورته والمحارم والجنیة وانسان الماء لاختلاف الجنس. د نکاح څخه ووتله هغه د خنثی مشکل والا او دا شان محارم، دا شان د جنیات او د اوبو انسانان، د دې په منځ کې جنسیت نشته. په وروسته کې بیا وایي امام ابن عبدالدین سان والجنیة وانسان الماء بقرینة التعلیل باختلاف الجنس. علت یې دا دی چې د دوی په منځ کې جنسیت نشته، ځکه یې دا مناکحت جواز نه لري. رد المحتار دریم جلد صفحه 5. او دا شان په اضواء البیان کې علامه شنقیطی رحمه الله هم دغه قول د فتاوی سراجی را نقل کړی دی چې احناف وایي لا تجوز المناکحة بین الانس والجن وانسان الماء. او دا شان په فتاوی بارزی په هغې کې هم د شوافعو دا قول را نقل شوی دی چې وایي لا یجوز التناکح بینهما، د انسان او د پیرې په منځ کې نکاح نه ده جایز. وقال الماوردي رحمه الله وهذا مستنكر للعقول لتباين الجنسين. دوی اجناس جلا جلا دي، دا عقل نه خوښوي. واختلاف الطبعين، طبیعتونه سره مختلف دي د انسان او د پیري. اذ الادمي جسماني والجني روحاني وهذا من صلصال كالفخار وذلك من مارج من نار وامتزاج مع هذا التباين مدفوع والتناسل مع هذا الاختلاف ممنوع. خلاصه دا چې هغه هم جایز نه ده. اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن دویم جلد. معززو د ډیرو تحقیقونو وروسته موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې د انسان او د پیري په منځ کې نکاح جواز نه لري. تاسې د دې علاج داسې وکړئ چې یو داسې عالم ته ورسئ چې هغه د بعضې اذکارو یا دعاو یا ساشتونو یا تعویذونو په ذریعه باندې د جنیاتو د پیرانیانو دفع کولی شي، نو په هغې باندې به انشاء الله دفع وسي. اخوکم فی الله حکیم الله صابر الحنفي، والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.